بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. په مورخه 5/6/2020 باندې نعمت خان ولد میا ګل محمد سکھ ناپټ بابا په زخمی حالت کې په تخبی تانا کې رپورټ وکړو چې هغه په کور کې موجود و. تقریبا 10:40 بجې وې، شل منټه کم یوولس. د هغه یو وړه لور د ممشا چې څلور کاله عمر دی، د کور نه هغې له په شاپر کې ګند ورکوو چې دا وغورځوه بار په ډې دا دا ګند یو سه بار په ډیران باندې وغورځو. هغه ماشوم مې هغه ګند روړو بار په ډیران باندې وغورځولو. دې دوران کې فهیم ولدی جمیل اکبر د دغه ماشومه په غېږ کې اوچته کا دې کې د پلار د کوره رووته وته وی چې دا څه کې دې ماشومې سره ده وته چې یاره دې سره مې ګپ لګولو. نو پلار وتی چې دا خو ستا د ګپ نه ده، د پلار دې سره د سره په خبرو خبرو کې ګرم شو دی فهیم سره. دې دوران کې نعیم او د سر نور کسان هم راغلو. دا نعمت خان چې کوم دی دی والی دی، هغه لاس خوږ دی او نورم هغه بدن باندې دردمند و. هغه په هغې کې ولېږلی شو، په نقشه ضرر باندې رپورټ ولې ولېږلی شو، نقشه ضرر باندې هغه ولېږلی شو هسپتال ته. د هسپتال نه ډاکټري رایه راغله، په هغې باندې چې کوم دی نو د دې ملزمانو خلاف مقدمه رجسټرډ شوه. دې کې چونکې دا مسله داسې وه چې ماشومې سره پکې د غم چیړم کړی او بل سړي له هغه سړی هم زخمي کړی. په دې کې ډی پی او صاحب زما په نگرانۍ کې په ایس ایچ او صاحب اراد علی خان او شیر محمد خان او تفتیشي افسر باندې مونږ باندې مشتمل یو ټیم جوړ کړو. دې کې مونږ مختلفو زاویو باندې تفتیش شروع کړو. په دې کې مونږ د ملزمان فهیم نعیم پسرانې جمیل اکبر دا دواړه مو په دې مقدمه کې گرفتار کړو. دوران انټروګیشن دی د خپل جرم اعتراف کړی دی او دواړه ملزمان په دې کې گرفتار دي. ډیره ډیره مهرباني.